پلار خپل زوی ولید او زوی خپل پلار ولید نو بې اختیاره یوسف علیه السلام نه د خپلې بګۍ نه لاندې خیز کړل او ټوله قبیله شاته ولاړه ټول لښکر د یوسف شاته ولاړ ده او د پلارجان دا قبیلګۍ یې دا په غونډکۍ باندې ولاړه ده خو چې کله یې یو بل ورسره ولیدل یو بل نو دا یوسف علیه السلام بې اختیاره شو بې خوده دا له دې بګۍ نه لاندې خیز کړه دی نور په ځان پوه نه شو او د دې پلار طرف ته په منډه ځي او هلته یې پلارجان له خپل اوښ نه وایي لاندې راغورځېږي او له دې غونډۍ نه لاندې کولی کېږي چې کله د یوسف دا پلار کولی کېږي نو له دې سره د آسمان کې چې څومره فرشتي دي دا هم جاړي او د ځمکې په سر چې څومره مخلوقات دي ټول په ژړا کېږي او ټول ژاړي چې کله دا لاندې غورځي سپین ږیری او داسې غړي نو د الله ټولې فرشتې الله ته ژاړي او الله ته وایي یا الله دا څه مهاجره ده یا الله دا کوم دا څنګه دور دی یا الله څومره تکلیفونه څومره سختیانې په یعقوب باندې راغلي او په دې آخره کې له حکم وغورځېده کوم ځای یې زوبل نیسي یا الله الله ورته فرمایي فرشتو ته وایي نه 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 دام زما پیغمبر دا دام پیغمبر دا چې کله به پیغمبر باندې سختي راځي نو الله تبارک وتعالی نوم تر قیامته پورې روښانه کوي تر هغې پورې یوې اوسپنې نه لال نه جوړېږي چې تر څو پورې دا اوسپنه په اور کې کېنني او ویې نه ټکوي دا موتی ده که موتی هیره څومره قیمته ده دا تکه توره وي تکه توره دا راخلي تیږه وي دا په اور کې اچوي سوځوي یې هغې نه پسې وښي په سړکو باندې په چکشونو باندې وښي بیا له هغې نه موتی جوړېږي له هغې نه هیره جوړېږي قیمت یې څومره کېږي په لکهاو روپۍ کېږي طلا هم همداسې ده چې تر څو پورې دا طلا په اور کې پرته وي دا ښایسته ښکاري خو بیا یې راخلي او دا ټکوي له دې نه هار جوړېږي له دې نه د سرو زرو شیان جوړېږي پیغمبران هم همداسې دي الله تبارک وتعالی ډېر زیات تکلیفونه په خپلو ښو بندګانو باندې راولي الله تبارک وتعالی په خپلو ښو بندګانو باندې امتحان ډېر زیات راولي خو په هر حال کې د الله صبر پکاري او د صبر نتیجه الله پاک ډېره ښه ورکوي خپل بنده خو چې کله د پلار او د زوی سترګې په یو بل لګېږي پلار یې ورکړي نه لاندې غورځي او د غړي او یوسف علیه السلام په ځمکه باندې غورځي هغه کله چې یو انسان غورځي پرندک خوري غورځي او بیا جګېږي حتی تر دې پورې چې د خپل د پلار پښو ته ورځي او دا خپل لاسونه چې د خپل پلار ته نیسي او په دې خپل لاسونو کې د خپل پلار غېږ کې راخلي خپل پلار غېږ کې راخلي دا سرې د ښي لاس طرف ته راځي او د خپل پلار داسې مخامخ ګوري او چې دلته کله په دې خپله غېږ کې دا یوسف دا خپل پلار نیسي پیغمبر یعقوب او چې په دې وخت کې دوی یو بل ته څومره جاړي که نه نو د دې دواړو په ژړا باندې د الله عرش هم ښورېدلی ده دومره زیات جاړي چې د دوی په ژړا باندې د الله عرش او د آسمان ټولې فرشتې په ژړا شوي چې کله یعقوب خپل زوی ته جاړي او یوسف خپل پلار ته ژاړي او ټوله قبیله یې راځي وروڼه یې راځي او دا ملکې یې راځي او هغه وروڼه یې راځي چې په ورکوټوالي کې یې خپل ورور په څا کې اچولی هغه بې شرمه او بې حیا وروڼه یې راځي او دوی ته معلومات کېږي چې دا خو زموږ ورور یوسف ته که نه او دې یوسف ته وګوره چې څومره عزت دې خپلو وروڼو ته ورکوي نو بالاخره د خپل پلار جان راخلي او خپل ځان سره په بګۍ باندې سپروي د خپله مور هم سپروي او د یوسف دغه اسپه دا ټانګه چې موږ تاسو ورته وایو ټانګه
دا ټانګه مخکې ده، یوسف هم ولاړ ده، پلار هم ولاړ ده، مور هم ولاړه ده، او شاته ورپسې د دوی دا قافله ده، او قافلې پسې شاته د مصر دا ټول لښکر را روان ده. فرمایي په کتابونو کې راځي چې کله د یوسف علیه السلام دا بګۍ په دې لاره روانه وه، نو د مصر په دې کوڅو کې د نور داسې شغلې ولېدې. دواړه پیغمبران یو ملک ته راځي، دواړه پیغمبران یوې بادشاهۍ ته راځي، نو نور به څنګه نه وي عزتمند؟ چې کله دا دواړه را روان دي، په کتابونو کې راځي چې د نور شغلې په دې مصر کې داسې خورېدې، او د ټولو خلکو هم جړل او هم یې خندل چې د موږ ملک ته دغه بادشاه را روان ده، د مصر عزیز را روان ده. سبحان الله. چې کله د مصر دربار ته راځي، د بادشاهت د دربار ته راځي، یوسف علیه السلام د خپل پلارجان یعقوب علیه السلام له لاسه نیسي او د تخت یې راولي. چې کله یې د تخت راولي، ټوله قبیله هم راځي، غریبه مورکۍ هم راځي، غریبانان خواران فقیران وروڼه هم راځي، ټوله قبیله راځي ورسره عزتمندو. نو د مصر بادشاه اخوا دېخوا ګوري را ګوري، او یوسف ته وایي ای یوسفه، هغه پلارجان دې او هغه مور دې هلته ولې ناست دي؟ دلته یې راوغواړه، دلته نږدې راوغواړه، موږ سره به په دې تخت باندې کښېني. یوسف علیه السلام امر کوي، پلار یې او مور یې راځي، د یوسف علیه السلام او د مصر د بادشاه په څنګ کې په دې تخت باندې کښېني، او دا ورونو بسته قبیله یې همالته شاته ناست ده. او په دغه وخت کې د یوسف علیه السلام دا پلار ډېر زیات جاړي، ډېر سخت ژاړي، او د مصر د بادشاه ته وایي ای د مصر بادشاه، ستا ډېره مننه، ستا نه ډېره مننه کوم چې د ما دا ښایسته زوی پیغمبر تا دومره په عزت او په احترام وساته. ستا ډېره مننه. زه پیغمبر یعقوب علیه السلام په خپل ځان کوي چې ای د مصر بادشاه، زه پیغمبر، د ما دا زوی پیغمبر، ستا دا مصر دا وطن به هېڅکله نه خوارېږي، هېڅکله به په ده باندې قحطسالي نه راځي. د یعقوب علیه السلام د مصر بادشاه ته دعا کوي، او له دعا نه پس چې کله دعا کېږي، هغې نه پس دا ورونه یې په دا خپل ګریوان کې ژاړي او ارمان کوي او افسوس کوي چې افسوس او ارمان که هغه وخت موږ د خپل ورور سره ظلم نه وای کړی، نو څومره به کوه. او هغه یهودا ورور یې هم سپینږیری شوی دی په دې وخت کې، او دا م وایي چې ارمان موږ دا خپل ورور نه وای وکړی، موږ دا خپل ورور په څا کې نه وای غورځولی، موږ دا خپل ورور نه وای ځپلی، څومره به کوه. خو موږ مړونه یو چې خپل ورور سره ظلم کړی ده، او هغه د بیا هم موږ سره محبت کوي. هغې نه پس د یوسف علیه السلام پلار خپلو زامنو ته هم اشاره کوي، او خپلې ښځې ته هم وایي راځئ چې د یوسف د عزت لپاره سجده ګوره یوسف علیه السلام ته نه ده سوې، سجده الله ته سوې ده، خو د یوسف د عزت او د احترام لپاره دا سجده سوې د الله دربار ته سوې ده. سجده ګوره صرف الله ته کېږي، خو د یوسف د عزت او د احترام لپاره دا حرکت سوی ده. یا ابتی انی رأیت 11 کوكبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. اے پلار جانا، ما دا خوب لیدلی چې ما ته به 11 ستارې زما ورونه 10 ورونه دي، یو ورسره بنیامین د 11 والشمس والقمر، لمر او سپوږمۍ، مور او پلار. سبحان الله. رأیتهم لی ساجدین، ما خوب لیدلی چې دوی به ما ته سجده کوي، دوی به زما عزت کوي، زما احترام به کوي. دلته ګوره یوه خبره بله د عزتمندو چې سجده صرف د الله دربار ته کېږي. عزت او د احترام لپاره دا کار، دا حرکت او دا فعل د یوسف ته سوی ده. سجده صرف الله ته سوې ده. نو یعقوب علیه السلام خپلې ښځې ته، بنیامین ته او دې 10 زامنو ته سجده وکړه، وایي راځئ چې د یوسف عزت او احترام وکړو.
سبحان الله سره کوم عزت او احترام وکړو څلوېښت کاله یو زوی ورک ده او څلوېښت کاله د زوی پسې پلار ژړلی دي او سترګې ورپسې ړندې سوي دي او په دې اخره کې څنګه عزت او احترام الله ورکوي تاسې اوس ګورئ زما دې بوټه ته دغه رقم په دغه شان باندې داسې لکه محراب غوندې یوې خوا ته هم شپږ ورونه او بلې خوا ته پنځه ورونه دا 11 شو او د دې دواړو د دې 11 ورونو په منځ کې یوې خوا ته ښي طرف ته پلار او چپ طرف ته مور دا 11 ورونه داسې تاریخ وي او یو پلار او یوه مور دا لمر او سپوږمۍ دې ټولو کې لاسونه اسمان ته جګ کړه دعا یې وکړه او له هغې نه پسې سجده وکړه الله ته او له سجدې نه راجګ شو او یوسف علیه السلام ته ویلي وه ای یوسفه سجده الله کوه عزت او احترام یې کوه نو 40 کاله پس الله تبارک وتعالی یوسف دا کوم خوب لیدلی و دا خوب 40 کاله پس پوره کړ عزتمندو چې کله دا خبره وسوه ټولو خلکو په دغه ځای کې ایمان راوړه د مصر چې څومره اوسېدونکي وو ټولو ایمان راوړه او کلمه یې وویلې او په یوسف باندې ایمان راوړه او الله باندې یقین وکړ هغې نه بعد عزتمندو یوسف علیه السلام دوه خبرې کړې دي دعا او د یوسف علیه السلام دغه درس د یوسف علیه السلام دغه مدرسه او دغه درس د هر هغه مسلمان لپاره ده او د هر هغه د پیغمبر د امت لپاره ده د هر هغه مسلمان لپاره ده چې په ژوند کې به تکلیفونه راځي په ژوند کې به مشقت راځي سختۍ راځي ولګه راځي او تنده راځي د یوسف علیه السلام په دغه خبره باندې عمل وکړئ ان شاء الله العظیم چې آخره نتیجه به عزت او احترام وي نو یوسف علیه السلام په دغه وخت کې درېږي او دوه خبرې کوي صرف دوه خبرې کوي هغه دوه خبرې یې موږ تاسو امتیانو ته کړې دي او موږ تاسو ته دا نصیحت کړی ده چې ګورئ ای د پیغمبر امتیانو ای د الله بندګانو په ما څومره تکلیفونه راغله څومره سختیانې راغلې خو ما پې صبر وکړ او ما ته د صبر صله الله پاک بادشاهي راکړه کومه خبره کړې ده الله په قرآن کې فرمایي و یوسف علیه السلام ودرېده خپل ورونه یې مخ ته ولاړ دي مور و پلار هم ولاړ ده حالانکې یعقوب علیه السلام مشر پیغمبر ده خو دا هم د خپل د زوی د خبرو ته ولاړ ده غوږ یې نیولی او د مصر بادشاه هم ولاړ ده او ټول د مصر خلک هم ولاړ دي او یوسف علیه السلام درېږي او یوه خبره کوي د قرآن یو ټکی ده کومه خبره کوي دا خبره کوي چې ای د پیغمبر امته انه من یتقي ویصبر هر انسان چې په خپل ژوند کې تقوا اختیار کړه او صبر یې وکړ فإن الله لا يضيع أجر المحسنين الله تبارک وتعالى با دته د دې صبر بدلا ډیر یو عظیم اجر ورکړي لا يضيع اجر المحسنين الله پاک به انسان ته ضرور اجر عظیم ورکوي د انسان ته اے د پیغمبر امته انه من يتقي ويصبر فإن الله يضيع اجر المحسنين اے د پیغمبر امته ما ګور صبر کړی او تقوا می وکړه فإن الله ما تراک یضيع اجر المحسنین دې ډېر یو ښایسته اجر او احسان په ما باندې الله وکړ نو صفات د پیغمبر په امتی باندې تکلیف راځي مشقت راځي په ژوند کې هر رقم حالات راځي د ما هر هغه ملګري ته دا نصیحت ده که په خپل وطن کې ده او که په وطن نه بهر مسافر ده دا مې ورته نصیحت ده چې د یوسف علیه السلام په دې خبره باندې هر چا عمل وکړ چې په تکلیفونو باندې صبر او په هر مشکل کې هغه صبر وکړ او الله ته تقوا وکړه الله طرف ته رجوع وکړه الله پاک به په صبر کې کامیابوي او الله پاک به دې صبر صلاح ورته ډېر ښه ورکړي ولذا الله فیصله الله په قرآن کې فرمایي ان الله مع الصابرین الله فرمایي وإن الصابران صبرت کوونکی او یوسف علیه السلام فرمایي انه من يتقي ويصبر ما بخبلو تکلیفونو په سختیانو باندې صبر کړو
ان الله يضيع اجر المحسنين ما ته الله تبارک وتعالى اجر راک او ډېر ښه احسان الله په ما باندې وکړ. نو عزتمندو د یوسف علیه السلام تفصیلی قصه د قران د ثبوت او د قران دا خبره موږ تاسو ته راغلي الله موږ تاسو ته کړې ده. دې سورۃ کې سورۃ یوسف کې یوسف علیه السلام الله پاک سلیل سپری یاد کړای او دا ډېر یو ښه کیسه ده او د دې کیسې په اورېدلو باندې باید موږ تاسو عمل وکړو. الله پاک دې موږ تاسو ته صبر عظیم نصیب کړي او الله تبارک وتعالى دې زموږ استاد خپل وطن افغانستان او هغه وطن چې په هر وطن کې مسلمانان اوسېږي مسلمانان پکې ژوند کوي الله تبارک وتعالى دې امن فضا پکې راولي. الله تبارک وتعالى دې هر هغه وطن کې چې مسلمانان زندگی کوي الله پاک دې په باندې ورحمېږي او الله تبارک وتعالى دې مسلمانانو ته برای ورکړي او الله تبارک وتعالى دې مسلمانان بیرته راژوندي او الله تبارک وتعالى دې مسلمانانو کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله په ټوله دنیا کې یو ځل دې کلمې دا بیرغ په ټوله دنیا کې الله پاک یو ځل بیا ورکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.